بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوري كمشكات فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسب الظمآن ماء، حتى إذا جاءه لم يجدوا شيئا، وجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوق موج من فوق سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض، والطير صافات، كل قد علم صلاته وتسبيحه، والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما، فترى الودق يخرج من خلاله، وينزل من السماء من جبال فيها من برد، فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. مقصد سورة نور بیان د دفع د فحشا دا بیان ای چې بیهای د ملک نه به څنګه روکیږي، د بیهای د ختمول دپاره په دې صورت کې څلور اصول یعنی څلور قوانین بیانوي او آداب. دا څلور قوانین په ملک کې نافذ شي او په دې او آداب باندې دی عمل وشي ان شاء الله تعالی. پری سلور سلور قوانین دار نافذ کرش پہ ملک کے حکومت دینا دا نافذ کی چھو خلاف کئی علیہ سزا ور کئی ادا و آداب چکم بیان بیانی گی بیان شوی دی پاغی باندی خلق پخپل عملو کی انشاءاللہ بیائی با ختم شی دکا دا آداب چی دی ریخ دا بیہایت لاری دی نغلاری باوام پخپل باندی باقی کم چھوک دا غلط کارو کی حکومت بدی سزا ور کئی تردید آیا فوری اگا بیان شوی دی سلور قوانین کڑن بے قانونو پا
په مجرم باندې به نرمی نه کوي، رحم به پنه کوي. جرم په ثابت شوی دی، خو که د مولا دی دی، که د پیر دی دی، که د خان دی دی، هر څوک چې دی جرم په ثابت شوی دی نو سزا به ورکول کیږي، نرمی به پکې نه وي. ځکه دا قانون ډیر ضروری دی په ملک کې چې همیشه تباہی راځي. نو چې په مجرمانو باندې نرمی شروع شي، په ظالمانو نرمی شروع شي، نو په هغه ملک کې بیا امن نشي راتلی. دوه نقصانه کیږي، یو دا وي چې مظلوم ته د هغه حق ملاو نه شي، نو هغه بیا خپله بدل اخلي. چې په خپله بدل اخلي بیا ډیر اخلي. لکه څنګه دې ملک کې وګورئ، یو سړی به ځای مړ کړي، یا به له پلار مړ کړي، یا به رور مړ کړي، او د هغې دپاره قصاص نه شته، بیا ګرځي دغه شانتې. نو دوی د هغه چې کوم هغه چالی چې څوک وژلي، نو هغه بیا کوشش کوي، نو هغه بیا پنځه شپه ګوري، نو دی ولي نو ملک تباه برباد شي. اوس که حکومت هغه ونیسي او قصاص یې کړي، بس خبره ختمه شوه. هغه چې کوم ظلم کړو، نو هغه د ظلم سزا ملاو شوه. دا رنګ غلا یې کړی دا د یو سړي، او هغه داشان ګرځي ملک غلاګانې کړي مکمله ګرځي، نو په ملک کې به امن څنګه راشي؟ بیاهی به څنګه ختمه شي؟ ړومبې شی د بیاهی د روکتام لپاره چې مجرم سره نرمی ونه شي، او سزا چې ول ورکوي کول ورکول کیږي د خلکو مخکې ول ورکي. دویم قانون دا ذکر شو چې غلطو خلکو سره به ناسته پاسته نه کوي، ملګرتیا به نه کوي. هغه جماعت چې پای کې د روافظ وي، د صحاب کرام بدی بیانوي، دي دارنګ د امامانو بدی بیانوي، نو هغه سره به کینی نه. ځکه ستا دا ناسته به د دې سبب جوړ شي خلک به دی ملګري شي. نو غلط جماعت کې به خلک جمع کیږي، نه کیږي به. نو په ملک کې چې صحاب کرام بدی شروع شي، نو ملک د قرآن نه خلکو اعتماد ختم شي. چې قرآن سنت نه اعتماد ختم شو، نو دحریت به خامخا راځي. دحریت په خپله ځان له ډېر لویه بېحیي ده. او درېم قانون ذکر کړو چې چا نیکان خلک بدنام کړي دي، ثبوت پرې ثابت شوی دی، نو هغه بیا اتیا کوړې وهې. چې اندر پار څوک بیا دا شان نیکان خلک بدنام نه کړي، نیکان خلک بدنامي د دین نه اعتماد ختمېدل دي د قرآن سنت نه. او څلورم قانون ذکر کړو چې خدای مکه اکبرس کا ته د مخکې نه په یو داس جماعت کې چې تا ته پته نه وه چې دا دغه د رافضیان دي، یا د امامان دشمنان دي، یا مشرکان دي، یا بدعتیان دي، تا خو دا علما دي. او پکې نه ګنده خلکو اوس دته پته ولګه، سور نور دی ویلې، قرآن دی وی، نو جدا شته. ای د پر حکم د لعان راړه، لکه څنګه چې لعان کې ښځه خوانه د نکاح ښځه خوانی بل نه جدا کیږي، نن که تا سره نکاح تړلې غ جماعت سره کنه هم ته جدا شه. دا څلور قوانین چې بیان کړو، نو آیت نمبر 11 نه وروسته بیا واقع افق راوړه. افق خپل معنا طوفانی درو، خود دې ځای کې مراد هغه ام المؤمنین باندې چې کوم منافقانو تهمت لګولو هغه ته مراد دی. دې ربط دا دی چې که دغه قوانین په ملک نافذ نه شي کنه، نو بیا چې سر اوچت خلک د دین خادمان دي، او محفوظ نه شي، دای خدمه محفوظ نه شي، دای لونه محفوظ نه شي، نو ملک بیا هی زیاته شي، ای به مساله هم نه شي کول، یار نه محفوظ نی. نو واقع ده ای فقرار ای بین تفصیل بیا شو. بیا ده آیت نمبر 27 نا و مبادی شروع ده، حقیقت که آداب دی. رنبه آداب پردی کور تا بنده دی، ده ترک کور ده، ده ماما کور ده، ده رور کور ده، ده خور کور ده، ده ملگری کور ده. چې اجازه درته نه شي داشان وکړه، د غوی بدن نه کېږي نه.
دویم ادب ذکر کرو آیت نمبر 30-31 کے چپلا روانے نو خدا لمخ راشی ستر کے کتا کا گورا تما او خدی تم دا ادبو چپلا روانہ کسڑا لمخ راشی ستر کے دکتا کی گور دینا تا کدی سر بیہائی زیادتی کی او درم ادب ذکر کرو پدگا تمری 31 کے وزیاد ربنا بحمرنا علا جوبہنا جے باہر دا کو روزی خدے تو زان دا لوی لی سادرون تاو کی چی دی دا جامی ندی چی دی جامی سوکنی نی دی خپی سوکنی دی لاس سوکنی دی ویخت سوکنی نی اور سالورم ادابیم پدا کا آت نمبر 31 کے ہوں وَلَا اَدْرِبْنَا بِرْجُلِهِنَ لِيُعْلَمَا فِيْنَ مِنْ زِيْتَا دینا تہنا چی پلا را خد دین دا خد و پچھال با دین دانا کا سڑو پہ اٹھا کٹو کٹھا کٹو کا چاپی رب گردا سے بنی کتا بگور یو خپ یعنی پا دغب روانی دا خد و پچھال دیر پا چی دی دا خپو کشتو کو آنوری او فینزم ادب دا گرشو آدم ربت تیس کی وان کول آیا من کم الگ دے جینا دا پیغلا شوی دا یا کن شوی دی او ضرورت دے نو نکا والا ضرور کئی او شپاگم ادام پا آیت نمبر 33 کے ہوں والذین ابتغون الکتاب آمی مالکت ایمان کن غلام دے اوین دا اگر تان ایک کتابت غواری چی ما دا کتابتو کا نو کا و سارا دکا جینا دا نو اگر خاون غواری الگ دے اگر خدا غواری کتو تر کتابات نہ کہ انصاف کور کہ بیا دان لا کار گوری طالب ہم کار گوری بیا نو او کو تر کتابات او کو داس خیر خیرات ور کہ نو غیلا ور کو ای سر پک ما دم کوا بیا وم ادب د ادبر 33 کے چ خپل جینا کہ فکن جو تو بان مو مجبور کوا ولا تکرو فتاتکم علی البغا یعنی اغا دان د جینا کہ ملی گئی چ غدا کہ د بے حیا خطرہ ہی لکھا دا سی کالجون چپے کہ جنہ کہا لکان ہے اوزایا سبق کوئی یا جنجون آگا جنجون چپے کہ لکان ہے جنہ کہا نکردی مکردی یا سب پلیتا ہی دارنگے آگا دسین غارو تے مبیا دا سی مری دیا لکو تا جنہ کہا ہے مبیا چاہ دا کہ سر نرہ خد گرد وڑ گردی بے حیا پکڑی رہی دا وہ آداب چی ذکر کرو نو آیت نمبر 34 کے ترغیب قرآن لورکا اشارہ دیتا دا چی پدی او آداب وانی آغا سڑے عمل کولی چی قرآن سر تعلق ہوئی چی قرآن سر تعلق نی نو آغا نا دا قوانین سلور منلی چی او نا دا وہ آداب پدی عمل کولی چی دا دنگ تردی سبکو چا چلور دی دا سورت نور دکھا او دا دی دانا آیت نمبر 35 نا دری مثال نا بیانی اول مثال دا آغا چا بیانی چا قدیم دا قرآن وا عملی پا سنت بانی وا از سورت نور دا احکام چکنی پا دی بانی دا دی آداب و لیازم کئی نو دا پا سینہ کے دا او منل لائے مل نیکڑے دا پا سینہ کے ورنا پیدا شوا تو قرآن دے احکام یا رنا پیدا شو دے پسینہ کے نو آگا سینہ آد سینی آگا رنا دے پا مخ کار شو دکہ دا مخ چی دے دا دا زڑو ریڈار دا غلی شوروم دے چڑے سپائی نو مخ نے فتح لگی چڑے گاندائی دا مخ نے فتح لگی دا پلیس سڑی دا مخ نے فتح لگی سترگو نے فتح لگی اد نیک سڑی اد نیک جینے اد نیک خدے د مخ نہ فتا دی رخ دوگ نہ گوری وڑ تھ پاپ کار دے وڑ دوگ نہ گوری ستا دڑ پتہ ستا د مخ دل ستا د کردار نہ لگی چہ تو گوزو گدا شا نوارہ گر بے پردے او ستا د گندا دے واش نو دغه د سورۃ نور د احکام د پزڑ کی اورنا پیدا کی اگرنا د پر مخ رخ کرشی اس سے کہتے بیان ہم شروع کی نبیا نور علا نور نور علا نور دڑ بے مثال دے بیا چاپیر شغلی خوری گی ٹول ملکوں کی بیا رنا خوری
او دوی مثال بیا بیانی آیت نمبر 39 کے دا آغا چا چی عقیدے خو چارنگو خو عمل کو موزم کو او حجم کو اور جیم نیو دے خیراتونیم کو او دا صورت نور دے احکام دا تیار نشا لونے دا جنرستون بند نکڑے شوی خد دا جنجون نا بند نکڑے شوی دا بازارون نا نو دا مثال آغا سڑی دے چی سڑی چی پسیرا کی تگی وی او بنی ادے لری پسیرا کی سراب و گوری سراب دستر گو دو کا دیوائی گنو او بنی دیوار پسی منڈا کی چورا چی او بنی نو آنو مکنم تگو چی منڈے والا نورم تگو شا واسا آغا دا ایک اور دیگا مربر مردار چی نو دکا مثال لدے سڑیوں دے دکھو مزونہ کڑو حجونہ کڑو بریتی خریلیو پاند او پینسی بے راک کرے بے پاٹکے بے والو گردے دبا دکھوی چی ما دیر اڑکیو چی خبالا ما دیر اعمال لیگلی مخیتا واغا سراب ہوتا آسے سراب کاری دو دکا در سورت نور پا دے احکام دا عملو نکو نو چیال تورا سے دا قیامات تنبازی سم نشت بیا او درے مثال بیانے اتنا بر چاریس کے داگا چا چنے عقیدہ ٹھیک کو آنے عمل ٹھیک کو آنے صورت نور بانے عمل کو بلے احکام بانے نو دا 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 تے تور شو او دا دا عمل دا تے تور شو دا دا پتہ سنو لگی چی دا خواہ عمل کو کہ بد بس دے تباہ ورباد شو دا دا مثال دا آقا سڑی چی پا دریاب کی ڈوب شوئے دے او دریاب ہم چپو والا دے او وریز ہم دا او شپا ہم دا نو دیکھ لاس راوخ لاس داس پدغا کی اگوری پا ابو کی نخ کاری واتا دک کرنگی دتا دا خپل عمال دی بیمان تا نخ کاری کی دنیا کی دا دری مثال میں بیانی اللہ و نور سماوات والارض لفظی معنی کو بیا پاکی لگ تفصیل کو ماں آیات مزیدارم دے گرانم دے انشاءاللہ آسانہ بیشتا تو ہوا ہے چھے منگا تزدہ شاہدہ میں بیا مفکزو خواد آیات گران دے خدا دے چھے گران ہوں دا مانان دا چھے گن دا گران دے ماتن دے گران الحمدلہ چھے ماتن نی گران تا سب ہم نی گران وہ خلقو تا گران دے پوچھے استاز تا گران نی نوی چاہتا نگرانی گی چھے استاز تا گران دے بیا گرانی وہ چونکہ خلقو تا گران دے دے وہ ذاتا منگ دے شہر قرآن رحمت اللہ علیہ نزدہ کرے دے منگتا اللہ آسان کرے دے تا سب آسان شی انشاءاللہ اللہ نور سماوات والارض اللہ رنا ور کون کے دے اسمانو اللہ عظمت اللہ مثل نور ہی صفت رنا دا اللہ پزر دا مومن کی فی قلب المؤمن ابن مسعود مانا کرے دے اللہ مدارک لکلی مثل نور ہی صفت رنا دا اللہ پزر دا مومن کی کمشکات لکه او تاخ وی یو دره وی فیها مصباح پاکی او ڈیوه وی المصباح دغ ڈیوه چرا دری که کمارا فی زجاجت دا پا شیشا کی وی شیشا از زجاجت دغ شیشا دری ڈیوه دا سی سپاوی که انها کوکبن تب ویدا سطوره ده دریون زلیدون کے چمکنے والا یو قدو بلولش دا ڈیوا من شجر یعنی من زیت شجرات مبارکت من زیت فاضح دا مذاب تھا دا تیلو دا اونے خی زیتونت یعنی زیتون دا اونے دا تیلو لا شرقیت نہ مشرق طرف تپ سوری کی دا یعنی دنور نہ پہاڑ کے ولا غربیت نہ مغرب طرف تا پہ سوری کی یعنی پہ دنور نہ پہاڑ کے یعنی ار وقت پہ نور لے کچھ نور رو خیدی پہ دے نور ہی کر چی پر یوزم پہ دے بانے نور ٹول ارس پہ دے بانے مسلسل نور لگی ملہ چی نتی انہی نہ آ پر اس غر یا دیوال یا انشتے نتی دے پر پہ میدان لانا او دادا سے انہی میوام خی تیلیم خواگی
او سور مخ کولی اچ نور پہ نه لګین دای بس می وای دای بس تیر سخا تیل وای یہ خا یکاد زیتو ها قریب دی تیل د دی اونې د دی وخت کمی یوزوی او چ چمک وہی ولو لم تمسس نار اگر چ نیرو ور ترته دله اور صرف اوی مانل اوی مانل اور او تندر دلی نی بیان نه کړه نو هغه اگرنا د پړه کی بلا شو هغه په مخ کار شو اچه بیان شور کی نور علا نور رنا د پاسه درنا بیا خو رنا گانی دی بس چاپیر شغلی دی چه بیانم شروع کی یهد اللہ توفیق کرک اللہ لنوری طرف درنا خپلی تا منیشا آغا چار چو غواری اللہ یا منیشا آغا زو چو غواری خپل اصلاح دوانا معنی دی ویدرب اللہ الامثال ابیانی اللہ مثالونا دفارد خلقو واللہ بکل شئ عظیم اللہ پر زمانے پوئے زیادہ خل زمانے میں اس پدی کے لگ یوسو یودا سے ڈایاگرام منظور کئی اولی کئی فائل د نور بیا پبلا نکر ہے کہ اولی کا پوش فائل د نور نو بیا پدویم کی اولی کا قابل د نور قابل دو دویم اکر حاکی قابل دو نور او پا دریم اکر حاکی بیاولی کا لان دے مقام دو قبولیت دو نور پا بدن دو مومن کے دا دریم اکر حاکیولی کا اثر دورم اکر حاکیولی کا سبب دو قبلولو د دینورو د مومن د پارا اپینزم پینزم کرا خلان دی لکا چې دارنا د سنه جوړه دا خوښه اوس او داړم به چې کوم فایل د نور نه تولی کوي مخه ته دوه ټکی ولا کوي آیت مخه ته ولي کوي الله فائل دنور اللہ او قابل دنور قبل ان کے دنور اولی کئی مومن او درم تو اولی کئی یہ مقام دو قبولیت پا بدن دا مومن کے اولی کئی زر دا مومن دریشو اتھا درم خیر حقی چکم آگا سبب دا قبلولو د نور ایت امر ته ویل کی همت د دې مؤمن ایت امر ته ویل کی همت د مؤمن یم په خپل همت باندې درنا حاصل کړ قران لرا ته تکلیفونه تیر باران کی ګرمه کی سړده کی افینزم درنا سره جوړ شوې ده درنا جوړ شوې ده د قران او سنت ده اوس ګرځاو شم اور پتی لان دلی کئی یعنی قرآن کریم دی آیت کے دا مومن دا سینین تعبیر کر دے پا مشکات سرا پا دی مثال کے اللہ پاک دا مومن دا سینین تعبیر کر دے پا مشکات سرا ادڑ نے تعبیر کر دے جو جاجا سرخا دا مومن ددڑ نے تعبیر کر دے پہ جو جاجا سرا او دا مومن دا عقیدی نے تعبیر کرے پہ مصباح سرا ادڑ سپاہ نے تعبیر کر دے پہ کو کب دوریوں سر دا مومن دا عرد دا سی زلیگی لکا دا برا چے ستوری زلیگی دا شانتے او دے مصباق تا تیل لکم دا راغلی دی یو قد من شجرت مبارکت بلولشی دا
ڈیوا د تیر د اونے د خیون نہ چې د زیتون اونہ دا اولا شرقی او اولا غربی تندا لگ نور سی پتو مولا کھڑے دے لوگوں نے چې مسلسل پہ نور لگی تیر بے سورخ کھلی نہیں اداکار دے تو ادا نور سی پت کے قریب تیل دے دیو نے چپڑا کوئی اینڈ دی مومنٹ تھا چکم عقیدہ راغلا راغلے تو قرآن نا انو آغا زلیگی اولا اولا ہم تم سا سنار اگر چھے نیرا سلو تغور یعنی عمل نیشو رکڑے صرف عقیدہ و اترالا دا قرآن نا دارنگ سورت نور احکام و اترالا اچکالا بیان شروع کی نور اللہ نور رنا دا فاسا دا رنا دا یهد اللہ لنور ایمائشا توفیق کر کے اللہ پتر درنا خپل ایمائشا چالا چو غاری نو چالا غواڑی چې چاړه صفای نو غلا غواڑی کنه نو خدا هغه مات شو یا مېشا هغه څه چې غو غواړي خپل اصلاح یعنی خپل ایمات دا هغه ایمات د مؤمن هغه مؤمن ایمات خو شپې تر دې خدا دا شو او د دې ترجمه دا اوس تا څه خاصان الله نور یعنی الله نور سماوات ده ها نور مصدر ده په معنی د اسم فاعل منور نور مصدر دے پمانا دے اس میں فائل دے خواہ مناور اللہ رناور کا ان کے دے اسمانون اللہ آزم کھلا یعنی تیری خط بند کے اللہ لکہ مخ کی تیر شو تر دے سورت ابراہیم کے کتاب انزلنا لے کا لتخرج الناس من الظلمات الى النور چتیارو د خلق برنا تا صورت بقر 257 کې تیر شو چې الله ولی الذين امنوا يخرج من الظلمات الى النور څنګه رڼا ته وباسي ته تیارو د خپل کتاب ته کې نو الله نور سماوات الارض الله رڼا ورکوم کې د اسمان لازم کولا مثل نور صفات رڼا د الله پدر د مومن کې کمشکات لکا و تاخ دے ان مومن سینی نے تعبیر کرے بک مشکات سا سینہ مشکات فیہا مصباح ان پدی کی ڈیوہ دا ڈیوی نا مراد عقیدہ دا مومن المصباح ہوں دا ڈیوہ چی دا یعنی دا عقیدہ جا فی زجا دا فی زجا جا پا شیشہ کرا دا مومن دڑنے تعبیر پا شیشہ سرک رہے ازو جاج دا شیشہ چی دا کان نو دا دا سپا دا کانها کوکبن تبا چی دا ستور دا دوریون چی زلیگی دا کا عقیدہ چی پکی دا توحید شو پڑکی ناغر خود چم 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 کیگی کنا یو قدو بلول شی دا ڈیوا من شجرت مبارکتن د اونی د خیر والا نا یعنی اونی خینا چې د زیتون اونا دا لا شرقیت نا مشرق طرف تلا پسوری کی نا مغرب طرف تا پسوری کی نور پی دا سار در ما خام لگی یکار دو زیتو حق قریب دی تیل دی چی پڑک ہوئی چم کوئی اگر چی نیو ترس دلی اور یعنی عمل لانے شروع کرد سورت نور پا حکام بانے صرف اگا عقیدے پا قرآن رالا چی پردی کورتا با نظما او دارنگ پا مجرم با نرمی نکو ما غلط جماع سر با نکی نما او ظالم با مرا ہم نکو ما چاچی نیکان خلق بدنام کری علا با کوڑی وار کو ما که خدا دا نو پلارا بان چی دا خدو پا چال بازما زان نبلوی سادر تاون چی جامی می سو کنی نی چی علکان ظلمی شجی نکن نکا با لکم صرف دای او من علا نو اڑے رنا شو آبیا چی کلاملیم شروع کن نورو نالا نو رنا دا دا پاس رنا رنا اوپر روشنی کی روشنی اوپر روشنی کی رنا گانی دی باسا یاد اللہ و لنوری توپیو کرکا اللہ خپل رنا طرف تا میشا چالا چو واری اللہ ار سوک نگو رے پلیس سڑے اللہ خپل کتاب لندرہ ہوگی دم دا اللہ اخسان دے مشرک بدتی دین پروش او قرآن نکیگی
یا یا یهدی توفیق ورگی اللہ خپل رڼا طرف تا من هغه دو یشاو یشا فاعل چې کوم دا من بشي هغه دو یشاو چې وغواړي خپل اصلاح نو قرآن ته کینی د ده خپل عمت دی پوه شوې په مثال باندې ګران که اسانو که شیخ القرآن وایي چې یو سړی له وردي هغه رنګه ویلی شي چې نور دي نو هغه هسې پکې کله پکې مری نخلی کله ټوخي کوي او لکه د زوړ ګاډي په شان ته واضرب الله الامثال او بیانی الله مثالنا للناس د پاره د خلکو او الله د فروزي زمانې پوه ذات فی بیوتن دا رڼا حاصلوونکي دا مه یشا چې مخ تیر شم فی بیوتن په هغه کورونو کې به وي اذن الله چې حکم کړی دی الله ان ترفا چې عزت مند کړی شي هسې خو د بیوت نه مراد مساجد مراد دي خو دې دا کله په دې عام راړه ځکه الله ته پته وه د دوو وجو نه یو دې وجې چې الله ته پته داسې وخت به راشي چې جومات کې به قرآن څوک نه پرېږدي جوماتونه مشترک دي د هر چا په کې صحیح نو کوم عالم پکې قرآن بیانوي به نه روان قرآن به نه بیانوي نو یو خدا وجه ده نو بیا به څه کوي خلک مولا یا به دی چې مولیان به بیانوي نه او عوام به پرېږدي نه په جومات کې نو کوم ځای به عوام بیانوي په بیټکونو کې په کورونو کې بیا بیانوي دارنګه ښه دی نو ښه د جومات کې نه شي بیانولی نو دی وجه نه یو لفظ عام راړه فی بیوتن دا رڼا حاصل کوونکي به وي په هغه کورنو کې چې حکم کړی الله ان ترفا چې پورته کړی نه عزتمند کړی ان الله ارفع بهذا الکتاب اقوام وذوی آخرین په قرآن باندې عزتمند کیږي کنه قومونه پی عزتمند کیږي کورنه پی عزتمند کیږي معاشره پی عزتمند کیږي په دې باندې ویسکر فی اسمه ایا دولی جی پدی کورنو کے اسم و نم دالا ان توحید دالا مدارک مانا کئی وانوس کرا پی ہا کتابو چی پاید اللہ کتاب یان شی آباد وی اسم و نمرات توحیدو دالا یو وحدانیت پک بیانو لشی یو سب بی حلو فی ہا بالغدو پاکی بیانی اللہ لا پدی کورنو کے دئی سبا و بیگا یعنی توحید بیان رد شرک پکی کہیں رجال ترغیب ورکی عقل طیب تا عقل طیب تا یعنی کہ قرآن سر تعلق ہی یا تو قرآن خدمت کو لغواڑے کا نا نبیاسنا سے دنیا کار بہت رکھے کتش دیتا نا تھی جی خلق براڑی دو بخورم یا بچان دی اخلما نو دو قرآن خدمت نا شکولے رجالو نو دا تی سڑی دی دا قرآن تا چناس دی دا تی سڑی دی لا تلہم تجارتن چنا غافل کی دی لا تجارت او نا خرطول دا خرطول پر تجارت کرا دن نا دی کنا خدا اولی ذکر کرو بیاونه ځکه کله کله سړی وایي یروږه گاک راغلی دا نو دا بیاونه پکې خصوصیت ذکر کړه چې د قرآن په ټایم کې د موس په ټایم کې دی به تجارتون مجارتون نه کوي رجال هم دا سړی دي لا تولی هم چې نه غافل کی دي لرا د الله د کتاب نه تجارت اولا بیاون او نه خرڅول ان ذکر د الله د کتاب نه ادیر کہ ادیب کمال خو یوګه کنا قران کریم دی آیات کې هغه چا ته رجال ویلی دی خیال کوي چا د دین کار ته د دنیا کار کوي یا روزګار نه دی دکان دی یا تجارت څه کوي ایجنسی دا یا څه کار کوي یا نوکری ده یعنی قرآن والا بسنه څه کار کوي طلب و رزق الحلال فریدتن بعد الفریضہ
حلال رزق ګټل چې کوم دی دا د فرض نه بعد فرض دی، فرض قرآن او فرض موز دی، ا د دې نه بعد بیا رزق ګټل چې کوم دی حلال دا هم فرض دی. دا نه چې بیا به بل ته ګورې بل به راړې ته بیا خورې لکه رخدو یخافونه، دا یخافونه متعلق د دې تجارت سره دا دی چې د تجارت سره د قرآن د خدمت سره، یعنی دا دی چې قرآن خدمت هم کوي وسر تجارت هم حلال رزق هم خوري. ولې یخافون یریږي د یومان د هغه ورځې نه تتقلب فی القلوب چې مسترب به وي په هغې کې زړونه او سترګې، هغه سخته ورځې نه یریږي چېرکه قرآن ته کینه نه منم بیا به الله ته څه جواب ورکوم، اکه په قرآن باندې پیسې وګټم نو الله له به څه جواب ورکوم دکه یاره دا سره لیجزم الله. دا لام متعلق دی رزق حلال سره، یعنی دا رزق حلال ګټي تجارت کوي، دا الله کتاب هم بیانوي او زده کوي هم او رزق حلال هم ګټي د الله لیجزي هم دې دپاره چې بدلور کړي ته الله ښایسته هغه چې دی عمل کړی دی، ځکه که په دین باندې پیسې واخلي په قرآن باندې والي خو بیا خو هغه عمل د پیسو دپاره کړی دی بل دپاره کړی دی که نه دی دپاره چې بدله ورکړي ته الله ښکلې د هغه چې دی عمل کړی دی وایه دی د من فضل زیات کړي دی د خپل فضل نه دیدار الهي بو ته وشي. والله یرزق من یشاء، الله خوراک ورکوي چالې چې هغه شي بغیر حسابي حساب الله بې حساب دولت درکړي دی لن. د صحابه کرامو دا صفات وو، حضرت معاذ نبی اسلام ولیدو لاس ورته میلاو کړ وی لکه دا لاس دې کلک دی دا ولې وی جو چې سهار لمونځ کوم ته بروالم نو غر ته لاړ شم نو خشاک را کټ کوم ګیډې نو راړه باندې خرڅ کوم خپل بچو لپاره رزق ګټم. نبی اسلام راکړه لاس دې لاس خپل کوي دا لاس الله ته ډیر محبوب دی چې د دین کار کوي او صرف رزق حلال هم ګټي دا لاس الله ته ډیر محبوب دی. اوس مثال د هغه به نورو چې د سور نور په احکامو عمل نه دی کړی نه مني وایي نه دا به څوک کوي دې زمانه وایي دا هغه زمانه خو نه ده سور سو کاله مخکې دا کېدای شي نو نور مومن مسلمان دی حجونه هم کوي مزونه هم کار څه کوي خو سور نور ته تیار نه خپله ښه په کور کې نه شي کینولی خپله لور د کالج نه نشي منه یونیورسټو نه او د جنجون نه د بازارونه خپله ښځه نشي منه کولی. والذین کفروا، هغه کسان چې انکار وکړي نور د اصولو نه او د مبادیو نه اعمال اعمال دی کسراب لکه شګوګل لکه د نظر دوکا، هغه اعمال نه مراد نیک اعمال مزونه د روجې زکات کسراب میں لکه یو لکه شګوګل وی بقی ادم پسه هرا کې یا سب الظمآن و مان گمان کئی پا دی سراب بانے تگ دو بو تگ چگرو دا خوب دی نو منڈا کی اگو بو تحت دا جا او حتا کل چراش دی سراب تا لم ججدو شا انم امی اغیلا او بو او بنی اگو دا نظر دو کوا واجد اللہ عندو او امی اللہ لزان سخا وفا او حساب او پورا کی اللہ حساب دا دا مرشی دا تند دک کرنگی دا سڑے لے دو مزونا کور کرو روجی نیولی حجونیم کرو تیلاوت بیم کوسور نور تا تیار نو ناغا امارو تخکاری دل لیکن اگا نظر دو کوا غی سم نو لم یا جدو شیعا واللہ سر حساب اللہ ازر حساب والا. اس مثال داغا چا چنی عقیدہ ٹھیک ہوا او نے نور اعمال ٹھیک او نہ سورت نور تا تیار نو دد دے ذات نہ ایر دے ذات خطا لے چھ اس کئی اس نہ کئی او کا ظلمات نہ یا مثال دے دئی پشان تے رو دے فی بحر لجی پدریاب ڈونگی کی
ਲੁੱਜੀ ਡੂੰਘੇ ਯਕਸ਼ਾਹ ਡੂੰਘੇ ਯਾਨੀ ਗਹਿਰਾ ਯਕਸ਼ਾਹ ਪਟਕੜੀ ਦੀ ਦਰਿਆ ਦਾ ਮੌਜੂਦ ਛਪੂ ਮੈਂ ਫੋਕੀ ਮੌਜੂਦ ਫਾਜ਼ ਦੀ ਵੀ ਛਪੇ ਮੈਂ ਫੋਕੀ ਸਹਾਬ ਤਾਂ ਫਾਸਾ ਦੀ ਛਪੂ ਵੀ ਵਰੀਅਤ ਜ਼ੁਲਮਾਤ ਤੇਰੀ ਦੀ ਬਾਦੇ ਦੇ ਦਫਾਸ ਬਾਦ ਦਿਓ ਬਲ ਫਾਸ ਤੇਰੀ ਦੀ ਮੋ ਚੱਪੀ ਦ ਚੱਪੂ ਤੇਰੀ ਦ ਸ਼ਪੀ ਤੇਰੀ ਦ ਵਰਿਆ ਦੇ ਤਿਆਰ ਇਹਦਾ ਖਰਜ ਜਦੂ ਕਰ ਚਰਾਓ ਬਾਸੀ ਦੇ ਲਾਸ ਪਲ ਦੇ ਪਰ ਉਬੂ ਖੜੂਬ ਦੇ ਲਮ ਯਕ ਦਰਾਹ ਕਰੀਬ ਨ ਦੇ ਚਿਰੇ ਉਹ ਦੇਖ ਪਨ ਲਾਸ ਲਰਾ ਅਮਰ ਲਮ ਯ ਜਾਇਲਾ ਲਹੂ ਨੂਰਾਨ ਆ ਤੁਕ ਚੁਨ ਗੁਰੂ ਅਗਲਾ ਅੱਲਾ ਰਣਾ ਦ ਈਮਾਨ ਰਣਾ ਦ ਕੁਰਾਨ ਪਮਾਲੋ ਮਿਨੂਰ ਨਬਈ ਦ ਲਰਣਾ ਸੋ ਕਰ ਦੀ ਸ਼ੋਰ ਕੋਰੇ ਉਹ ਦੇ ਦਾ ਕਿ ਮਗਰ ਮਿਸਾਲ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੋ ਖਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ੁਲਮਾਤ ਦ ਮੁਰਾਦ ਅਮਾਲ ਦ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਦੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਤਰਬੂਤ ਰਖਲ ਕੋ ਹਲਕੜੀ ਦੀ ਉਹ ਚੂੰਕਿ ਤੇ ਸ਼ੇਖ ਦਾ ਤਰਕੜੀ ਰਸਾਨ ਦਾ ਮੰਗ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਸਾ ਨਾ ਕਰ ਤਾ ਤੁਮ ਫਾਦਰ ਕੋ ਜ਼ੁਲਮਾਤ ਨ ਮੁਰਾਦ ਆਮਾਲ ਦ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਦੀ ਬਾਹਰ ਲੁਜੀ ਨ ਮੁਰਾਦ ਸੀਨਾ ਦ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਦਾ ਰੁੰਬੇ ਮੌਜ ਨ ਮੁਰਾਦ ਅਕੀਦਾ ਨ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਦਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਰਾਜਾ ਸੀ ਆ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਦੋ ਦਾਤਾ ਦੇ ਮੈਂ ਪੋ ਕਿ ਮੌਜ ਦਾ ਦੋਵੇਂ ਮੌਜ ਨ ਮੁਰਾਦ ਜਹਾਲਤ ਦੇ ਦੋ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਤਾਂ ਕੀ ਨਾ ਪੋਸ਼ ਜਹਾਲਤ ਦੇ ਅਵਦਾਰ ਸ਼ੁਕੂ ਕੋ ਸ਼ੁਬਹਾਤ ਦੀਨ ਕੇ ਮੈਂ ਪੋ ਕਿ ਸਹਾਬ ਨ ਮੁਰਾਦ ਖਤਮ ਕਲਬ ਦੇ ਉਸ ਖਤਮ ਕਲਬ ਮੱਲਾ ਕੋ ਨਬਦ ਮੁਕਮਲ ਤਬਾ ਬਰਬਾਦ ਸ਼ੋ ਜ਼ੁਲਮਾਤ ਤੇਰੀ ਦੀ ਬਾਦੇ ਦੇ ਤੇਰੋ ਦਫਾਸ ਬਾਦ ਆਮਾਲ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀ ਅਕੀਦਾ ਕੇ ਸ਼ਿਰਕ ਦੇ ਅਵਦਾਰਾਂਗੇ ਨਾਕਾਰ ਮੂਲਿਆਨ ਆਗਮ ਵਤਾ ਯਾਨੀ ਗਲਤ ਅਕੀਦੇ ਬਿਆਨੇ ਫਿਰਾਨ ਆਗਮ ਦੀ ਤੇਰੇ ਦਰ ਤੇਰੋ ਕੇ ਗਿਰ ਦੇ ਬਸ ਵਮਾ ਲਮ ਜਲਾਉ ਲਉ ਨੂਰਾਨ ਆ ਤੂ ਚੁਨ ਕਰਦੇ ਅਗਲਾ ਅੱਲਾ ਰਣਾ ਰਣਾ ਦੀ ਈਮਾਨ ਰਣਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਬਈ ਦਲਾ ਰਣਾ ਦੀ ਈਮਾਨ ਦਰ ਸੁਗਨ ਸ਼ੋਰ ਕੋਲੇ ਖਿਆਲ ਵਿਆਹ ਕਈ ਜ਼ੁਲਮਾਤ ਨਮਰਾ ਅਮਾਲ ਸ਼ਿਰਕ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਬਹਰੁਜੀ ਨਮਰਾ ਸੀਨਾ ਦ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਮੌਜ ਨਮਰਾਦ ਅਕੀਦਾ ਸ਼ਿਰਕ ਮੈਂ ਪੋ ਕਿ ਮੌਜ ਨਮਰਾਦ ਨਾਕਾਰ ਮੂਲਿਆਨ ਚ ਜਹਾਲਤ ਕੀ ਬਰੀਖ ਦਾ ਮਾਨਾ ਨਾਕਾਰ ਮੂਲਿਆਨ ਫਿਰਾਨ ਚ ਜਹਾਲਤ ਕੀ ਬਰੀਖ ਸ਼ੁਕੂ ਕੋ ਸ਼ੁਬਾਤ ਹੀ ਦੀ ਅਬ ਮੈਂ ਪੋ ਕਿ ਸਾਹਬ ਨਮਰਾਦ ਜਗ ਮੈਂ ਖਤਮ ਕਰ ਲਿਆ ਪੋ ਸ਼ਿਫੇ ਨਾ ਮੂਲਿਆਨ ਮਨ ਕੇ ਪਾਤ ਮਾਵੇ ਮਾ ਜਹਾਲਤ ਹੋਈ ਜਹਾਲਤ ਖੁਦ ਮੂਲਿਆ ਲਾਸ ਰਾਗ ਦੇ ਕਰ ਉਹ ਦਦੇ ਦਾ ਆਰ ਨੰਬਰ 41 ਦਾ ਦਲਾਇਲ ਅਕਦੀ ਬਿਆ ਨਹੀਂ ਬਤੌਰ ਜ਼ਜਰ ਮੁਸ਼ਰਕਾ ਤਾ ਜੇ ਮੁਸ਼ਰਕਾ ਬੇਈਮਾਨ ਬੇ ਮਿਸਾਲਦਾਰ ਮੁਸ਼ਰਕਾ ਮਾਰਗਾਨ ਉਹ ਗੁਰਾ ਨੂਰ ਜ਼ਨਾਵਰ ਦੀ ਚਰ ਤਾਂ ਗਈ ਬਾਬਾ ਤਾ ਸਿੱਧਾ ਖੜੇ ਦਾ ਚਰ ਤਾਂ ਬਲ ਚਾਤਰਾ ਮਰ ਸ਼ਿਵੇਲੀ ਦੀ ਨੂੰ ਤਲ ਅਦਾਂ ਤਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਇਆ ਦਾਂ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹੋਇਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਇਆ ਦਾਂ ਤਾਂ ਆਓ ਤਾਕੀਦਾਰ ਅਲਮ ਤਰਨ ਅੱਲਾ ਇਹ ਤਨ ਗੁਰਚੇ ਅੱਲਾ ਯੋ ਸਭ ਖੁਲਹੁ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੀ ਅੱਲਾ ਅਲਾ ਸੁਖ ਚਸਮਾਨੋ ਪਦਮੁਖੀ ਦੇ ਟੋਲ ਉਹਦਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕੀ ਬਿਆ ਨਹੀਂ ਵੇਰੋ ਅਮਾਰਗਾਨ ਹਮ ਦਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕੀ ਬਿਆ ਨਹੀਂ ਸਾਫ ਪਾਤਿਮ ਫਦਾ ਸਿਆਲ ਕੇ ਚੁਕਲਾਉਣ ਕਿਦੋ ਵਜ਼ਰ ਦੇ ਬੰਦਉਣ ਕਿਦੋ ਵਜ਼ਰ ਸਾਫ ਪਾਤਿਮ ਇਕਬੇਦਨ ਰੁਸਰਾ ਇਕਬੇਦਨ ਸੂਰਤ ਨੂਰ ਸੂਰਤ ਮੁਲਕੇ ਕੁਲੁਨ ਕਦਾਲਿਮ ਸਲਾਤ ਹਰਿਓ ਪਤਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੋ ਦੇ ਪਲਨ ਦਾ ਅੱਲਾ ਬਾਨੇ ਅਰੇ ਉਹ ਅੱਲਾ ਨਾ ਗੁਆੜੀ ਉਹ ਤਸਬੀਹ ਹੋ ਪਪਾਕਾ ਬਿਆਨ ਦਾ ਅੱਲਾ ਬਾਨੇ ਅਰੇ ਹੋ ਕਦੋਂ ਨਾਵਰ ਦੇ ਕਮਾਰਗ ਦੇ ਹਰਿਓ ਯੋ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਦੇ ਜਿਦਾਂ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹੋਈ ਆਹਦਾ ਤਲ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈ ਅਗਰ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਬਲ ਨਾ ਜ਼ਕੜੇ ਅਗੋ ਹੀ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਨੋ ਬੋਲੇ ਜਜ ਦਾ ਚੀਜ਼ੇ ਨੋ ਵਕੀਲ ਤਾਂ ਬਣੋ ਐਸਾ ਜਜ ਦਾ ਨੀ ਅਖਲੇਸ਼ ਇਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਜ ਜੁੜ ਕੇ ਅੱਲਾ ਕਿਆਸ ਜਜ ਜ਼ਾਲਿਮ ਬੱਚੀ ਉਪਦੇ ਨਹੀਂ ਪਈ ਸੀ ਜਜ ਤਾਂ ਨਾ ਖਬਰ ਅੱਲਾ ਕੋ ਤਲਾ ਤਾਂ ਮੋਰ ਖੇਡਾ ਵੀ ਤਾਲੇ ਅਰਥ ਦਰਕੜੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਕੀਲ ਸੋ ਕੋ ਤਾਂ ਮੋਰ ਖੇਡਾ ਕਿ ਗੁੱਤੀ ਦਰਕੜੀ ਲਾਤੂਨੇ ਦਰਕੜੀ ਸਤਰਗੀ ਦਰਕੜੀ ਖਪੀ ਦਰਕੜੀ ਵਗੂਨੇ ਦਰਕੜੀ ਤਾਂ ਮੋਰ ਖੇਡਾ
پالل وی دنه بیا چې را پیدا شنه د وکیل څوک چې الله ته د مور د سینې نه خدای پاک د پیره چالو کا واځه نو بعد دې دا غسپینم لاندې شو د غویانم لاندې دې مخ قران هم ذکر کړو سورت اعراف 179 کې ولقد ذرانا لجهنم كثير من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانام بل هم اضل اولئك هم الغافلون پتا اکثر پیدا کړی موږ دپاره جهنم په خپل علم کې ډېر د پیریانو انسانان نه نښې دا دي چې د هم قلوبو لا فقهونه بیا دی زړونه دي لیکن نه پوهېږي په دې اړه باندې په قرآن ولم اعین لا یبصرون بها دا سترګې دي او نه ویني په هغې باندې قرآن ولهم اذان لا یسمعون بها دوی غوږونه دي نه اوري په هغې باندې قرآن اولئک کلانام دا پشاند ناور نانا بل هم ادول بلکه دا ناور نم زیاد گمرا دی دا ناور خو قد علم اخو بیام کل قد علم صلات و تسبیح ہوئی خو بیام اللہ پاک گنی کنا آدھے خو اللہ علی شرکان جوڑ کری نازو ولی ناز بینان واللہ علیم بما فعلون اللہ پورے پاوان چکی دا مشرکان اس دعوت توحید وللام رب السماوات والارض قاد الله اختیار جسمان ما کده بل چه اختیار نشم نو دا تا په کوم باندې راوستو قوت ولدم د کوم باندې په کراوس مشرکان اختیار مختار کل الله دی ولل المصير الله تدوا فسي او دوی مثال بیان نه علم ترن الله جس صحابن اتنا گوری چه اللہ یوزی بوزی صحابن وریدی سمیو علفو بینهو بیائی ورولی پخپل میں بین که گوری کی کنا اللہ فیو علفو مانا تاول یا یو بلنی تاول کی یعنی گوری کی سمیو جالو رو کامانا بیائیو گردائی دیل آگا گوری یہ گٹا تو فاندے بادلہ چیو بلکہ یعنی بالکل ذات کے ریش بھی ایسا میں نو فتر الوطقا یخرج من خلالی نوینی بات ساد کے چراو دی دم میں انزا دینا دا ام ثابت شوا چی اگا سمای ادائی کنا واندر من سمای معانا مسمان لہو باران نی دا دورز نہیں مانچہ بل ارتو کراچے دا اس دے مکرہ دکے نو لاند باران نو جیت روان شا نو برا لار بس پس بار که روان رو خمان دیده خلان در از شینخ کاره ده تک کس پین اسمی وره ده ده آقی سر جوخ داده که روان جیه ده ما لاوی ما که جیه ده سڑه کوشی پدی وره ده بگلاری جوخ تیوی نو برا خد نورو اتر کراچه من گلارو پتول ملک بارا همو واشه نو پت اولا گی ده فتر الوت کا دوینی بت سات کے یخ رجو میں خلالی چرو دی مین دی وریا دونا وہ نہ دور میں سمائے ارا ورائی میں سمائے دوریا دو سما بو مانا دوریا سا سما اچت جاتا وہی اسمان تو سما زک وہی چیغ اچت تے وہ نہ دور میں سمائے ارا ورائی دو وریا دینا من جبالی یعنی دو غرون نا دا ورائی دیتی غرون غرون خکاری فی ها من باردین پا دی کیوی گلائی گورا قرآن کریم گلائی ذکر کئی لیکن وارا نا ذکر کئی سالج ازدکا چا عربو کی گلائی کی گوسم کی مخکم کی دا وارا نا غر دیگ دا عرب پا دا غمر کنو کی چرتا گلائی پا کی گی برد برد گلائی فیسوی بھی مہیشا پا عربو کی مطلب عربو نمرا مکہ مدینہ رکھا عربو کی قرآن مکہ مدینہ کیوں کنا اس کی دیش دا عربو شام دا شام خورب ندے گو رہے شام کی وہ رکھی گی
او چر تھا پر ابا ما باپ کے وکی گیا کی ماں نو دیو جنا خدا پاک چر تھا و رنا ذکر کرے قران کے او بر ذکر کرے گلے فیتوبہ میشا نور سیدا گلے چالے جو خشی او واڑے دا گلے گلے اگا چان چو خشی یو پٹی کی گلے شی یہ کہ فصل تباہ کے بل پٹے بخس پاس اترے دہ منگ دی دلی باران خو تقریباً عامی ام پتی چیتر گا دینا بعد چکم دا میاش را دو دو میاش بعد کم موسم را دی پدی کی باران پدی کوسا کو باران دل تبا نی برا بنور کا دل تبا لانی باران را وری دی او دار دا چیز دی جمی کی تقریباً دا عامی بیا باران او گلائی خو بالکل دا شانتی پیو کلی بانوشی بلکہ پیو کلی کی پیو محلہ کیوشی ریو مالی پس مکہ بلی مالی بانی رونشی وتر بو امیشا اڑی دا گلے غچا چی خوخیشی یقادو سنا برقی ہی قریب دے پڑک دا بریخنا دے بجلے یدا بل ابسار چی بو بدی نظر آیات کی ترغیب اور کوئی او قسم قرآن تھا اچھے قرآن لڑاشا چرنا گانا تھا سریشی کہ قرآن تھا نہ کہ گلے بربانے اللہ را ہو رہی گلے بربانے ہو نشی نیکار ہوئے سنا برق یا سب برسا خلق با قرآن زدہ کی ما شمان با قرآن زدہ کی مولی سے با آتا نا بیا تا پوزی سورت فاتحی مقصد ہو آتا لبندر او سب دگا حال لیکن مولا تا الگ کوئی معشوم صرفات مقصد ہوا پھر جنگ شوترا وردی والا نا جزرا ماں بچے کلی گدا شنا کو بس دن ماں تو غرور با میں ودا تو والے بھائی ماں والے یہ پدی ہوں مولا را گیر ہوں نیچے تو خر مولا تو ہوا نو بیا منگا بیا منگ دے جوان میں نش در کو لہر جی اگئی دا اللہ پاک اگئی دری کڑی دی قرآن نا ای نشی را دا ایڑا پاک نوی کدی او شر دلو ہم کنا ای نشی دا کولے بلکل نشی دا کولے ای و توبی و باتی جی بیا منگا دن فروشی نکو خلاف بنکو بیا بیا اللہ پل کتاب تکی نی دل تراشی اکثرا انا در پی خاپکی گم ہم یار غریبانان دا خدا خوبا تا خام خدا ہم خوم دا مسئلی بی چند مسئلہ پی خراب بولے گم مخا کی آلان که کینی کینی نو اصلاح بیوشی نو اینا را دم علماء نو دیوے لی حالا کسا علماء دیوے لی غلطی کردی دا کنا چی ما آتاوی نو کینی نو آتا نو علماء را سر دی بیا خبرو کوا چی دا تا تول نو دیوے لی نای با دی پوی کی بیا دم ملگره دی کراچای کرد نو آقاوی یا قبل مولا سیب را سر لگیا نو وی پوجرت بانی خبر شروع شد ما آتای چستا استاسو مالدار دکنه من غریبانه هنو باشه نو دای خوزمن که دی او پیسی گتلی دوبایی که او کویت که دلتا و دا کاروبارونی من کل مالدار من خپل غریبانه هنو خدا جرم و تا دینگ کرده دی نو دا اگه پا من مالدار اگر چه دی مالدار دی نو دو هم مولاد هم که دم دا اللہ اخسان دی چی بل پتا بانے گمانو کی دا مالدار آئے تا دا اللہ لئے اخسان دے خان چی بل تا تا غریب غریب آئی کنا دا دیر سپک دا غرے یہ بل پا نظر کتا سپکی الحمدللہ دنگ پا بارا کتا خالکو دا دا غر اوی دا دیر مالدار دی پا کلی کما اوی دا مالدار دی نو قرآن والا اللہ سے مالدار کڑی اڑے مالدار کڑی یقلب اللہ واللیل داس دیا ترغیب ورکے قرآن تھا یقلب اللیل والنہار یقلب اللہ راشا بھی سکے راشا راشا کم خطور دا یقلب اللہ اللیل و النہار اڑی اللہ شپا اور تقلب بدلول
کله شپه او کله ورځ. مطلب دا دی قرآن زده کړه او په ملک کې تیاری د شرک د کفر. نو بیان که چې رڼا راشي که نه چې تیاری ختم شي، ترغیب ورکوي قرآن ته په عجیبه انداز سره، لکه څنګه چې باران سره، لکه څنګه چې نور راوخیږي رڼا راشي. د قرآن کریم نور ده که نه، نو بیان که چې رڼا راشي که نه تیاری ختم شي. ان فی ذلک لعبرتا، یقین په دې بیان کې خامخا عبرت دی د فار د عقل مندو. عقل منده وګوره چې عربو کې قرآن نو نلته تیارې وي، چې قرآن راغی رڼاګانې راغلې. عقل منده خپل ځان قیاس کا فلال کته نه پوهېږي. جاهل دا چې جهالت عربو کې وو، موږ خپله اول کې دغه چان جاهلان نه پوهېدو. اوس درېیم، اوس بل مثال بیانې، اوس بل مثال بیانې دپاره ترغیب القرآن. والله خلق دابت مما، الله پیدا کړی هر یو جاندار د یو قسم اوبو نه، د پلار د مور. فمنهم فضبارې دی جاندار نه آدوک دی یمشی علی بطنی، چیز دی په خپله خېټه باندې لکه مار. ومنهم بعد دی نه آدوک دی چیز دی په دوو خپو باندې لکه انسان چرګ. اباد نه آدوک دی چیز دی په څلور باندې څاروی. مطلب دا اشاره دی ته کوي چې ګوره خپی دي نشته، نو په لکه را ماشوم چې په خړپوزو دي یا مار چې دي پسینه پسینه وخوایږه قرآن له ورشه. ومن هم یمشي علی رجلین، او که خپی دي شته په خپو لاړ شه، او که نه موټر ته تخرې په څلورو باندې نو په څلورو لاړ شه، په موټر کې لاړ شه که لرې ځای. نو که لاړ نه شوې که نه، نو که دوه خپو نو چارپایه پاتې شوې، او که څلور خپو والا موټر ته نه څلور خپو غویې پاتې شوې. یخلق الله ما یشاء، پیدا کوي الله هغه چې خوښی شي. یقینا الله پر روز من قدرت والا دی. بیا ترغیب الی القرآن. مخکې مو چې کله آداب بیان کړه پوره شو، نو آیت نمبر 34 کې ترغیب قرآن ته ورکړو چې دا احکام او دا آداب او دا قانون قوانینو باندې عمل وکړو چې قرآن سره ته تعلق وي. ادې ده کوم ترغیب قرآن ته ورکوي چې په دې دلالو بنا سړی پوهېدی چې قرآن ته وکی نه که نه. لقد انزلنا آیات مبینات، یقینا را لېږلې مونږه احکام وعدې د دفع د فحشاو د اصلاح د معاشرې. والله یهدی من یشاء، الله توفیق ورکړي چاره چې خوښ په طرف د لارې نه هغې خپل کتاب ته هر څوک کېنه چې څوک یې خوښ وي هر څوک نه راولي. الله زمونږ د خپل کتاب نه جدا نه کړي. الله نور سماوات الارض، الله ہی روشنی دینے والے آسمان اور زمین کو. مثل نور صفت اللہ کی روشنی کی مومن کی دل میں. کمشکات جیسی ایک تاخ ہو، ایک دریچہ ہو، فیا مصباح ہونا اس میں ہو ایک چراغ. المصباح ہو اور یہ چراغ فی زجاجت شیشے میں ہو. الزجاج دو اور یہ شیشہ ایسا پاک ہو، ایسا صاف ستھرا ہو، کا انا کوکب ہونا تو گویا کہ یہ ایک ستارہ ہے دوریون چمکنے والا. مومن کا دل ایک ستارے جیسے چمکتا ہے. یوقدو جلایا جاتا یہ چراغ من شجرت مبارکہ تھے نا، زیتون تھے نا، زیتون کے مبارک درخت کے تیل سے. من زیت شجرت مبارکہ، زیتون کے مبارک درخت کی تیل سے. لا شرقیہ تھے نا، یہ اس درخت کی صفت ہے. یعنی ایسی زیتون کی درخت لا شرقیہ جو نہ مشرق کی طرف کو یعنی سائے میں ہو، لا غربی تو نہ مغربی سائڈ میں سائے میں ہو. یہ صبح سے شام تک اس پر سورج کی شعائیں پڑتی ہیں. یکادو قریب ہے زیتوا تیل اس درخت کا، رضیو کی چمک پڑے
یعنی قرآن سے جو عقیدہ لے لے وہ عقیدہ دل میں ایسا چمک پیدا کر دیتا ہے کہ اس کا چمک اس کے چہرے پر نظر آتا ہے. وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ, اگرچہ نہ پہنچے اس تیل کو آگ, یعنی ابھی بتی کو کسی نے شعلہ نہیں دکھایا اور وہ تیل ایسے چمک رہا ہے. اس طرح یہ عقیدہ ایسا چمک رہا ہے مومن کے دل میں کہ اس کی شعائیں اس کی منہ پر آتی ہیں. وہ نور ادا نور, روشنی ہے اوپر روشنی, کی مطلب ہے کہ جب اس پر عمل بھی شروع کیا جائے تو نور علا نور, روشنی ہی روشنیاں روشنی ہی روشنیاں ہیں. یاد اللہ علی نور, تو بھیگ دیتا اللہ اپنی روشنی کی طرف, اپنی کتاب کی طرف. میں یہ جس کو چاہے یا میں یشا, اس کو یشا جو چاہتا ہے اپنی اصلاح. وضرب اللہ الامثال, اور بیان کرتا اللہ مثالی لوگوں کے لیے. واللہ بکل شئ علیم, اللہ ہر چیز پر جاننے والا. پھر بھی ہوتے نا یہ روشنی حاصل کرنے والے لوگ, پھر بھی ہوتے نا ان گھروں میں اذن اللہ کے حکم کیا اللہ نے آتور پا کے اٹھایا جائے, یعنی دفن کیا جائے وہ گھر. وہ اسکر فی اسم, اور یاد کیا جائے اس میں نام اللہ کا, توحید اللہ کا یا کتاب اللہ کی. وہ سب میں خلو پاکی بیان کرتا اللہ کے لیے, فیہا اس میں پاکی بیان کرتے ہیں اللہ کی. فیہا اس ان گھروں میں بالغدوی صبح اور شام, رجال ان ایسے مرد ہیں, یہ روشنی حاصل کرنے والے قرآن والے ایسے مرد ہیں. لا تلہم تجارتوں, یہ غافل نہیں کرتے ان کو تجارت اور بیون, اور نہ بیچنا خریدنا. عن ذکر اللہ اللہ کتاب سے, ذکر اللہ اللہ کی کتاب. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اس طرح انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. سورۃ ہجر آیت نمبر 9 میں, 9 کا نا, اس طرح سورۃ انبیاء میں ہذا ذکر مبارک آیت نمبر 50 تک 49. تو قرآن کو ذکر بہت مرتبہ کہا گیا ہے. لا تلہم, غافل نہیں کرتا ان کو تجارت اور نہ لین دین. عن ذکر اللہ کتاب سے, اور نماز کی جاری کرنے سے, وہی تازہ زکات کے دن سے. یا خوابوں نہ ڈرتے ہیں یہ قرآن والے اس دن سے کہ پریشان ہوئیں گے اس میں دل, والابصار آنکھیں, یجزم اللہ, تاکہ بدلہ دے. یہ دین پر پیسے, یعنی دین کے ساتھ دنیا کا کام بھی کرتے ہیں. یجزم اللہ وسنم عاملو, تاکہ بدلہ دے دے اللہ ان کو بہتر وہ جو انہوں نے عمل کیا. وہ دلوں میں پدل زیادہ کرے ان کو اپنے فضل سے, یعنی دیدار الہی. اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہے بغیر بھی صاحب. اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا سورۃ نور کے اصول اور مبادی سے, اعمالوں میں ان کی اعمال جو ہیں کسرہ میں ایسے جیسے سراب, بقیات ایک میدان میں ایک صحرا میں, یہ سب ظمآن و گمان کرتا ہے اس سراب پر. ظمآن و پیاسا, مان پانی کا, اور دوڑ لگاتے اس کی طرف. حتی اذا جاوت, یہاں تک جب آ جائے سراب کو تو نہیں پاتا اس کو پانی. وجد اللہ عندہ, اور پا لیتا ہے اللہ کو اپنے پاس. فوفاہو حساب, تو پورا کرتا ہے اس کا حساب کتاب, مار مار جاتے ہیں وہاں. اور اللہ جلدی حساب لینے والا ہے. آپ کا ظلمات, یا مثال ان منکرین کی, ایسے ہیں جیسے اندھیرے. فی بخر جی, ایک گہرے دریا میں. یکشاؤ, جس کو چھپایا ہو موجود چپوں نے, میں پوکھی ان چپوں کے اوپر موجود چپے ہیں. میں پوکھی صاحب, ان چپوں کے اوپر بادل ہے, ظلمات ان اندھیرے ہیں, بادل ان کے اوپر بادوں کے. اداخر جیسا جب نکال لیتا ہے یہ دریا میں ڈوبا ہوا آدمی, جب نکالتا اپنے ہاتھ کو, لم یکد یرا, قریب نہیں کہ دیکھے اپنے ہاتھ کو. وما لم یجعل له نورا,
جس کے لیے نہ ٹھہرایا اللہ روشنی تو نہیں ہوگا اس کے لیے کوئی روشنی. علم تان اللہ, اے تو نہیں دیکھتا کہ اللہ جو ہے پاکی بیان کرتا اس کے لیے وہ جو آسمان و زمین میں ہے, وہ تیروں اور پرندی بھی اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں. صحافات اس حال میں کہ کولنے والے ہیں پروں کا اور سمیٹنے والے فروں کا. کل ان قدر مسلات و تصویر, ہر ایک یقیناً جانتا ہے اللہ کے بلاوے کو اور اللہ کی پاکی کو. اللہ جاننے والا ہے بے ماں اس کو جو کرتے ہیں, خاص اللہ ہی کی بادشاہی آسمان و زمین میں, کسی اور کی نہیں, کوئی داتا کوئی غوث نہیں. وَإِلَى الْمَصِيرِ, اللہ کی طرف ہے وہاں پھنسی. آ تو نہیں دیکھتا کہ اللہ جو ہے یوں جی لے کے جاتا ہے بادلوں کو, سمے والے بہنوں پھر لپیٹ لیتا ہے ان کو آپس میں, سمے جل و رکا مانا پھر ٹھہرا لیتے اس کو گنگور گٹھائیں. فطر الوت کا تو دیکھے گا قطر پانی کی قطرے کو, بارش کی قطرے کو, یہ جو کہ نکلتا ہے من خلال اس بادل کی بیچ سے. وہ نظر میں سما اور برساتے اللہ میں سمائے بادل سے, یعنی پہاڑ جیسے بادلوں سے. پیا من بار دینا اس میں ہے, اس میں ہوتا ہے اولی. ویسے بھی میں شاہ تو پہنچا لیتا یہ اولی جس کو چاہے. ویسے وہ میں شاہ اور پھیر لیتا یہ اولی امن اس اشا جس کو چاہے. قریب چمک اس روش بجلی کا, آسمان بجلی کا, یذہب بالابصار کے لے کے جائے آنکھوں کو, آنکھ تم کو ادا کر دے. قرآن یقلب اللہ اللیل والنہار, پھیرتا اللہ رات اور دن کو. یقیناً اس بیان میں خامخواہ عبرت ہے عقل مندوں کے لیے. واللہ خلق کل دابۃ مما, اللہ نے پیدا کیا ہر ایک جاندار کو ایک قسم کی پانی سے. فمنہم من یمشی, تھوڑا دیکھو سورت انبیاء وہاں دیکھو, آیت نمبر 30 دیکھو. وجعلنا من الماء کل شیء حی, اور تیرایا ہم نے, آیت نمبر 30 آخری سر. وجعلنا من الماء کل شیء حی, اور تیرایا ہم نے ہر مائے پانی سے ہر ایک چیز تازہ. یہاں پر حیات سے بڑا تازگی ہے. انسان میں اگر تازگی ہے تو پانی اگر نکل جائے تو بس ختم, کیونکہ خون موٹا ہو جائے گا, دل دھڑکن ختم کر دے گا. اسی طرح یہ درختوں میں بھی پانی ہی ہے. فلا یؤمنو, اس طرح یہاں بھی. واللہ خلق کل دابۃ مما, اللہ نے پیدا کیا ہر ایک جاندار کو ایک قسم کے پانی سے, ماں اور باپ کے نطفہ سے. پس بادینا, جانداروں میں سے وہ ہیں جو پھرتے ہیں اعلیٰ بدنی اپنی پیٹ پر, جیسے سانپ. اور بعد ان میں سے وہ ہیں جو پھرتے ہیں دو پیروں پر جیسے انسان, اور بعد ان میں سے وہ ہیں جو پھرتے ہیں چاروں پر جیسے حیوان. یخلق ما یشاء, پیدا کرتا اللہ وہ جو چاہے. یقینا اللہ ہر ایک چیز پر ہے قدرت والا. لقد انزلنا, یقیناً ہم نے اتارا ہے, ہم نے اتارے آیتیں مبینات, احکام واضح, معاشر کی اصلاح کی, بے حیائی کی روک تھام کی. واللہ یہدی من یشاء, اللہ توفیق دے جس کا چاہے الی صراط مستقیم, صراط مستقیم کی طرف اپنی کتاب کو بٹھا لیتا ہے, اس کا عقیدہ بھی ٹھیک کرا لیتا ہے اور عمل بھی.